بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ موږ تاسو سی پلس پلس کې ټرنری اپریټر وایو، یعنی موږ تاسو وایو چې ټرنری اپریټر څه ته ویل کیږي. لومړی کې موږ تاسو وایو چې عموما کې پروګرام کې درې ډول اپریټرز استفاده کیږي. یو ته یونری اپریټرز، بل زموږ سره باینری اپریټرز او بل زموږ سره ټرنری اپریټرز. یونری او باینری اپریټرز موږ تاسو په تفصیل سره وویل. نن موږ تاسو وایو چې ټرنری اپریټر څه ته ویل کیږي. لومړی موږ تاسو ټرنری اپریټر تعریف کړی هم وو. هغه اپریټر څه ویل کیږي چې په دریو اپرینز باندې عملیه اجرا کوي. دغه ټرنری اپریټرز ویل کیږي. لکه دا زموږ سره هغه د ټرنری اپریټرز اگزامپل دی. په دې شکل سره موږ تاسو ټرنری اپریټرز معرفي کولای شو. اصلا کې ټرنری اپریټرز یا مثلا کنډیشنل اپریټرز چې د زموږ سره په پروګرامینګ کې د تصمیم نیولو په خاطر استفاده کیږي. یعنی موږ تاسو وایو چې کنډیشنل اپریټرز ار یوزد یا ټرنری اپریټرز ار یوزد ان ډیسیژن میکینګ ان سی پلس پلس پروګرامینګ. یعنی executes different statements according to test condition whether it is true or false. یعنی زموږ سره یو کنډیشن څنګه کوي ټیسټ کوي. یو کنډیشن یا زیات کنډیشنز په یو سټیټمنټ کې څنګه کوي ټیسټ کوي. کچېرې مثلا هغه ټرو ریټرن کوي که مثلا فالس بیا زموږ سره څنګه کوي فالس ریټرن کوي. د ټرنری اپریټر یا مثلا د کنډیشنل اپریټر هغه سینټیکس په دې شکل سره دی. لومړی موږ تاسو یو کنډیشنل ایکسپریشن لیکو، یعنی د خاطر موږ تاسو کنډیشن لیکو. هغه وروسته موږ تاسو دغه کوېسچن مارک لیکو. کوېسچن مارک نو وروسته موږ تاسو ایکسپریشن 1 یعنی په دې معنی کړی چې زموږ سره لومړی بیا موږ تاسو د کوېسچن مارک وروسته موږ تاسو ایکسپریشن 1 لیکو. بیا موږ تاسو کالن سمبول موږ تاسو لیکو. هغه وروسته موږ تاسو بیا چې لیکو. هغه وروسته موږ تاسو ایکسپریشن 2 معرفي کوو. دغه ته موږ تاسو څه ویل شو. دغه ته د ټرنری اپریټر یا مثلا د کنډیشنل اپریټر هغه سینټیکس په دې شکل سره دی. دا په دې معنی چې کشیر پرس کوي دلته موږ تاسو کنډیشن لیکو. کشیر مثلا دغه کنډیشن زموږ سره ټرو کیږي نو دغه ټرنری اپریټر راسن دغه لومړی ایکسپریشن څنګه کوي ریټرن کوي. کچیر مثلا دغه کنډیشن زموږ سره فالس کیږي نو ټرنری اپریټر دغه ایکسپریشن 2 څنګه کوي ریټرن کوي. یعنی موږ تاسو ګورو اف د ټیسټ کنډیشن از ټرو، یعنی کچیر مثلا دغه ټیسټ کنډیشن څنګه کیږي ټرو کیږي. ایکسپریشن 1 از ریټرن ان اف فالس ایکسپریشن 2 از ریټرن. کچیر مثلا دغه ټیسټ کنډیشن دغه کنډیشن ایکسپریشن زموږ سره ټرو کیږي. ایکسپریشن 1 کچیر مثلا فالس کیږي بیا زموږ سره ایکسپریشن 2 څنګه کیږي ریټرن کوي. نو کنډیشنل اپریټرز ټیکس ټری اپرینز یعنی دغه موږ سره په دریو اپرینز باندې عملیه اجرا کوي. اټ کنسیسټ اف 2 سیمبولز. په دې کې دوه سیمبولونه موجود دي چې یو کوېسچن مارک دی او بل زموږ سره دغه کالن سیمبول دی. دغه ته موږ تاسو کنډیشن لیکو. دغه کوېسچن مارک او دلته د کوېسچن مارک په داخل کې موږ تاسو چې لیکو. د کوېسچن مارک او کالن په داخل کې موږ تاسو لومړنی ایکسپریشن لیکو. د ورسره موږ تاسو د کالن ورسره موږ تاسو بل ایکسپریشن لیکو. نو په دې شکل سره موږ تاسو ټرنری اپریټر څنګه کولای شو معرفي کولای شو. نو زره زماله دې پریکټیکلی موږ تاسو دغه ټرنری اپریټرز ګورو. نو زره زماله دې یو نوې پروګرام کریټ کوم. یو نوې فایل موږ تاسو اخلو. پرس کې زره زماله دې سورس فایل پرس کې لیکو چې هش انکلود I stream hash include I stream. دا غوړ سم کو تاسو لیکو چې using namespace std. فرض کړئ تیر ورځ موږ تاسو یو اگزامپل یو پروګرام موږ تاسو ولی کلو چې په کې موږ تاسو یو ویریبل کریټ کړو د مارکس په نامه باندې او مارکس موږ تاسو یو ویلیو اساین کړی و 70. فرض کړئ زره زما په هغه شکل سره دغه مارکس ز څنګه کوم چې کوم یعنی زه دلته لیکم یو کنډیشن لیکم چې اپ کچېرته مثلا مارکس څنګه وی لوی وي د څونه د 500 نه. فرض کړئ موږ تاسو په دې شکل سره د اف او ایلز دغه کنډیشنل سټیټمنټس یا دغه کنټرول سټیټمنټ په ذریعہ هم موږ تاسو کولای شو د دې پر ځای هم موږ تاسو کولای شو د ټرنری اپریټر څخه موږ تاسو استفاده وکړو. لکه فرض کړئ زه ګورم چې زه غواړم چې دلته زموږ سره دغه مارکس 500 سره څنګه شي مقایسه شي چې یا په مارکس زموږ سره د 500 څخه لوی عدد سٹور دی کنه. چې مثلا زموږ سره مارکس زموږ سره ل 500 څخه لوی نو موږ دغه میسج ولیدل شي. فرض کړئ کوم چې سی اوټ یوازې موږ ته ولیکل شي چې پاست یا مثلا ولیکل شي چې یور پاست راځو موږ تاسو اخر کې موږ تاسو دغه انډ لاین هم کریټ کوو. کچېر مثلا دغه مارکس 500 څخه لوی نه وي یعنی زموږ سره دغه کنډیشن زموږ سره فالس وي بیا زموږ سره دغه ایلس څنګه شي ایگزیکیوټ شي. نو د ایلس په باندې کې موږ تاسو یو میسج لیکو. فرض کړئ لیکم چې یور فیلډ یعنی تاسو زموږ سره څنګه فیل شوی. اوس راځو موږ تاسو
ګورو چې زموږ سره په مارکس کې 70 سټور شوی دي ګورو چې زموږ سره مارکس دي د 50 څخه څنګه دی لوی دي یعنی دا معنی چې اویا زموږ سره د 50 څخه لوی دي دا معنی چې زموږ دغه اف کنډیشن څنګه کیږي ټرو کیږي کله زموږ سره اف کنډیشن ټرو شو بل اخر زموږ سره دغه سټیټمنټ څنګه کیږي ایگزیکیوټ کیږي کله چې موږ تاسو سره شو لدی ځای دغه رن کو ګورو زموږ سره پروګرام لا څه شوی نه ده ځوړم چې دا زموږ سره څنګه شي سټور شي فکر راځي زه راځم دلته پروګرام ته نوم ورکوم پر کوي لکه مثلا موږ تاسو لیکو چې exam.cpp یعنی دا پروګرام موږ سره د exam.cpp په نامه څنګه شو سٹور شو دلته موږ تاسو انکلود کې غلطي کړې ده هیش انکلود په دې شکل سره موږ تاسو بیا دا غوړي کوم ګورو چې موږ سره اپ کنډیشن ټرو شولو نو موږ ته د اپ باډي په داخل کې د کوم میسج دا یو ار پاس دا څنګه شولو دلته ډسپلی شولو نو د دې لپاره چې موږ تاسو پاسانۍ سره دغه کنډیشن چیک وو د دې لپاره موږ تاسو ټرنری اپریټر څخه هم دغه کوم کنډیشن چې موږ تاسو دلته چیک کړای دی په دې شکل سره موږ تاسو دغه اف او ایلس پر ځای موږ کولای شو ټرنری اپریټر څخه په دې شکل سره استفاده وکړو نو زه راځم لدې ځای دغه پروګرام کمنټ کوم فرض کې ټرنری اپریټر موږ په دې شکل سره اوس موږ تاسو د مارکس په نوم یو وریبل اخیسته دی زه دلته لیکم چې مثلا کچېرته مثلا مارکس یعنی موږ تاسو لومړی چې کو یو کنډیشن کو بیا موږ تاسو کنډیشن فرض کړئ کوم چې مارکس کچېرته مثلا لوی به د سونه دی 500 بیا موږ تاسو دا کنډیشن چې کله ولیکلو سټینټکس په دې شکل سره موږ تاسو یو کنډیشن لیکو هغه موږ تاسو کوېسچن مارک لیکو کوېسچن مارک وروسته موږ تاسو دغه ایکسپریشن لیکو فرض کړئ کوم چې یو ار پاست کله چې موږ سره مارکس دغه مارکس وریبل کې کومه ویډیو ده د 500 څخه لوی وي موږ ته دغه میسج څنګه شي ریټرن شي موږ ته دا لیکو چې یو ار پاست کچېره مثلا دغه میسج دغه کنډیشن موږ سره فالس شو نو بیا موږ سره کوم میسج څنګه شي ریټرن شي بیا موږ سره دغه ایکسپریشن ریټرن شي موږ ته دا وایي چې پارس کوي په هغه شکل سره چې یو ار فیلډ نو دا زموږ سره ټرنری اپریټر دی یعنی په دې شکل سره لومړی موږ تاسو دلته کنډیشن ولیکلو یعنی په دې معنی زموږ سره دغه مارکس چې کېږي دغه لیفټ سایډ کې کوم عادت چې دی دغه سره چې کېږي مثلا مارکس د 500 څخه لوی وو نو زموږ سره کله چې دغه کنډیشن زموږ سره ټرو شي نو دغه لومړنی کوم ایکسپریشن چې دی دغه څنګه کېږي ډایرکټ ریټرن کېږي کله چې دا ریټرن شو زه غواړم چې دغه په یو وریبل کې څنګه کم سٹور کم فرض کړئ چې مثلا دغه کنډیشن زموږ سره ټرو کېږي نو دغه سټیټمنټ ریټرن کېږي دغه ایکسپریشن ریټرن کېږي چې مثلا دغه کنډیشن زموږ سره پارس کېږي نو دغه نه ریټرن کېږي د دغه کلن وروسته دغه ایکسپریشن بیا څنګه کېږي ریټرن کېږي ان دا زموږ سره هغه اپ پارس کې زموږ سره هغه اپ باډي دا او دا زموږ سره چې دا هغه د ایلز باډي دا په دې شکل سره نو موږ تاسو کولای شو ډېر په اسانۍ سره د اپ ایلز پر ځای دغه ټرنری اپریټر څخه استفاده وکړو یعنی عیناً زموږ سره لکه دغه پروګرام چې دی په دې شکل سره لکه اپ ایلز موږ تاسو استفاده کړو په دې شکل سره موږ تاسو همدغه مفهوم په دې یو جمله کې یو سټیټمنټ کې لاس سره راوړلو نو کله چې مثلا دغه کنډیشن زموږ سره شروع شي یا مثلا زموږ سره دغه ریټرن کیږي او یا زموږ سره دغه ریټرن کیږي نو زه غواړم هغه ریزلټ کوم هغه زموږ سره ټرو یا مثلا تاسو هغه په یو وریبل کې سٹور کوم نو زه زما دلته زموږ سره دغه کوم ریټرن ویلیو چې دغه زموږ سره سټرینګ دی دا هم سټرینګ دی او دا هم سټرینګ دی نو زه زما لدی ځای یو سټرینګ ډیټا ټایپ اخلم نو زما لدی ځای سټرینګ مو تاسو اخلو فرض کې زه دلته لیکم چې سټرینګ ریزلټ string result equal to یعنی دغه کې کوم ریزلټ چې کوم راغلو کوم ریزلټ چې د ریټرن شي هغه زموږ سره په ریزلټ ولیبل کې څنګه شي سٹور شي نو کله زموږ سره هغه په ریزلټ ولیبل کې سٹور شو زه له هغه ورسته یوازې دا څنګه کوم سی اوټ کوم یعنی موږ تاسو هغه غواړو چې په سکرین باندې ډسپلی شي د ورسته زه لیکم چې ریزلټ هغه ورسته موږ تاسو یو ان لاین لګو اوس راځو موږ تاسو دلته غلطي کړې ده ریزلټ وریبل موږ تاسو غلط لیکل دی اس یو ال ټی د په دې شکل سره ګورو زموږ سره یو ار پاست دا په دې معنی زموږ سره دغه کنډیشن چې دی دغه زموږ سره ټرو شو دا په دې معنی دغه کنډیشن زموږ سره ټرو شو کله چې دغه ټرو شو زموږ سره دغه لومړنی ایکسپریشن څنګه شو ریټرن شو او په ریزلټ کې زموږ سره سٹور شو کله چې دلته سٹور شو بیا موږ تاسو هغه څنګه کړو ډسپلی مکړو اوس راځم دغه مارکس ته فرض کړئ موږ تاسو فرض کړئ زه دلته 30 اساین کوم ترڅو زموږ سره دغه کنډیشن څنګه شي فالس شي ترڅو زموږ سره دغه سټیټمنټ څنګه شي ریټرن شي کله چې موږ تاسو دا کمپایل ان رن کو
ګور موږ ته ویل کله چې یو ار فیلډ یعنی دا په دې معنی چې موږ سره د دغه ټرنری اپریټرز په ذریعہ موږ سره دغه دوهم کوم ایکسپریشن چې دا هغه څنګه شول ریټرن شو یعنی موږ سره دغه سټیټمنټ دغه کنډیشن چې دا هغه فالس شو کله چې دا موږ سره فالس شي دغه لومړی ایکسپریشن نه ریټرن کیږي دغه کالن وروسته چې کوم ایکسپریشن دا هغه موږ سره ریټرن کیږي کله چې دا ریټرن شو هغه په ریزلټ کې سٹور کیږي او بیا موږ تاسو هغه ریزلټ څنګه کړلو ډیسپلی کړلو نو د دې یعنی دغه د موږ تاسو ټرنری اپریټر ویل شو یعنی په ډیره اسانۍ سره موږ تاسو د اف ایلس کنډیشن پر ځای موږ تاسو دغه ټرنری اپریټر سره څخه په دې شکل سره استفاده کولای شو نو دا موږ سره ټرنری اپریټرز مثلا موږ تاسو وایي چې کنډیشنل اپریټر چې موږ تاسو وایو بل موږ تاسو وایي چې پریورټی اپریټرز ډیسکریپشن یعنی یا مثلا موږ تاسو وایي چې فرض کړئ که مثلا زه ولرم دا موږ سره ټرنری اپریټر راځم دغه لاین موږ تاسو کمنټ کوو priority of operators په څه معنا یعنی فرض کړئ چې مثلا زه ولیکم چې integer x فرض کړئ موږ تاسو لیکو چې فرض کړئ زه دلته لیکم چې 2 مثلا multiply by 5 بیا مثلا زه لیکم چې divide by 2 بیا مثلا زه لیکم چې plus 3 بیا ماینس مثلا موږ تاسو لیکو چې 5 اوس فرض کړئ په دغه ایکسپریشن کې په دغه سټیټمنټ کې زموږ سره کوم اپریټر لومړی پریورټی لري یعنی کوم اپریټر دا چې هغه لومړی څنګه کیږي په هغه باندې محاسبات تر سره کیږي دغه ته پریورټی ویل کیږي یعنی پریورټی اپریټرز په څه معنا یعنی په دې معنا چې زموږ سره کچېری زموږ سره یو سټیټمنټ موجود یا مثلا زموږ سره یو ایکسپریشن موجود وي نو په هغه کې مثلا زموږ سره د ضرب تقسیم ماډیول کوم اپریټرز استعمال شوی وي نو لومړی زموږ سره ملټیپلیکیشن سره تر رسیږي یعنی لومړی زموږ سره دغه ضرب کوم عملیات چې دغه سره تر رسیږي لاغه وروسته پریورټی ډیویژن لري یعنی په دې معنا چې زموږ سره بیا د تقسیم کوم عملیات چې دغه سره تر رسیږي بیا زموږ سره ماډیولیشن چې دغه اپریټر چې دغه پریورټی لري په نور باندې یعنی بیا لاغه وروسته دغه څنګه کیږي اجرا کیږي بیا لاغه ورسره په دوهم قدم کې اډیشن سره تر رسیږي بیا زموږ سره سبټراکشن سره تر رسیږي اخر کې زموږ سره دغه اساینمنت چې دی دغه اپریټر شی لري پریورټی لري په اخر کې زموږ سره دغه څنګه کیږي اساین کیږي لکه فرض کړئ په دغه ایکسپریشن کې لومړی زموږ سره دغه دوه چې دی دا یعنی لومړی زموږ سره 15 په 2 نه تقسیمېږي لومړی پریورټی زموږ سره شی لري دغه ملټیپلیکیشن یې لري یعنی دا په دې معنی زموږ سره دغه د ضرب علامه چې دا یا اپریټر چې دا زموږ سره لومړی پریورټی لري په دغه ټول باندې نو لومړی زموږ سره 2 په 15 کې څنګه کېږي ضرب کېږي یعنی 2 په 15 کې لاس بیا زموږ سره پریورټی بیا څو لري شی لري هغه زموږ سره شی بیا زموږ سره مثلا 2 15 کې ضرب شول لاس دلته راوتل لاغه ورسره زموږ سره دغه لاس چې دی په 2 باندې تقسیم کیږي یا په دې معنی زموږ سره یعنی دلته بیا د جمع عملیات سره نه رسیږي نه د منفي یعنی دلته زموږ سره پریورټی د ملټیپلیکیشن ورسره زموږ سره دغه ډیویژن کوم چې دی دغه سمبول زموږ سره دغه د تقسیم علامه چې دغه اپریټر چې دی دا زموږ سره پریورټی لري یعنی 2 په 15 کې ضرب کیږي لاس بیا په 2 تقسیمېږي 15 بیا لاغه ورسره کله چې دلته 15 راغلل یعنی تر دې ځای زموږ سره هغه ویډیو څو شو 15 لاغه ورسره موږ تاسو ویل چې د جمع عملیه اپریټر چې دغه پریورټی لري یعنی بیا زموږ سره 15 درې سره څنګه کیږي جمع کیږي اته بشي لاغه ورسته زموږ سره دغه ماینس اپریټر عملیه اجرا کوي یعنی 2 15 کې ضرب کې لاس تقسیم پر 2 15 جمع درې اته منفي 15 یعنی په دې معنی زموږ سره دلته څو پات کیږي ټول درې بیا زموږ سره دغه درې څنګه کیږي اخیره کې دغه اخیری پریورټی چې دغه اپریټر لري یعنی دا ایکوال ساين لري لاغه ورسته دغه درې ساين کیږي څلور ته اوس کله چې مثلا زه راشم لدې زیاده موږ تاسو سی اوټ کو زه هغه د ایکس ویلیو وخیمه یعنی ویلیو اپ ایکس اس یعنی د ایکس ویلیو که فرض کړئ موږ تاسو دلته وخیو ګورئ زموږ سره په ایکس کې څو شو شوي دي فکر کم درې موږ تاسو وخیل نو دلته موږ تاسو دا ګورو اند ال نو ګورئ زموږ سره ویلیو اپ ایکس از 3 یعنی په دې معنا په دغه محاسبه کې په دغه ایکسپریشن کې زموږ سره لومړی دغه د ضرب علامه سره ورسته له هغه وروسته دغه د تقسیم علامه بیا زموږ سره دغه د جمع عملیه سره ورسته په اخر کې زموږ سره دغه د منفي عملیه سره ورسته او بیا زموږ سره دغه ټول کومه ویلیو چې راوښل لاس سره غلله هغه د ایکوال ساين په ذریعہ دغه وریبل ته څنګه شوله اساين شوله دغه د پریورټی اپ اپریټرز ویل کیږي یعنی زموږ سره په اپریټرز کې لومړی کومه اپریټرز پریورټی لري تر څو پیغام
عملیه لومړی څنګه شي اجرا شي. نو تاسو دغه اگزامپلز هم ګورئ. ان دلته زموږ سره فرض کړئ چې مثلا په دې شکل سره تاسو یو قوس ولرئ، نو لومړی تاسو سره په هغه ایکسپریشن کې مثلا په هغه محاسبه کې لومړی قوس اجرا کیږي. لکه فرض کړئ زه دلته ولیکم چې 5 + 7 خو دغه زموږ سره چې په دې شکل سره په یو قوس کې وي، اوس به زموږ سره دغه ایکسپریشن هغه نتیجه څو راځي. نو لومړی اوس موږ تاسو ګورو په دغه ایکسپریشن کې یا په دغه سټیټمنټ کې لومړی زموږ سره دغه قوس اجرا کیږي، یعنی د ضرب اپریټر څخه هم ملټیپلیکیشن اپریټر څخه هم مخکې لومړی زموږ سره قوس اجرا کیږي. دا به معنی چې لومړی د 15 د و سره څنګه کیږي جمع کیږي، 15 او څو کیږي 12. بیا هغه وروسته کله چې دلته 12 راغلل، یعنی دا په دې معنی چې دلته 12 راغلل، بیا هغه وروسته زموږ سره 2 15 کې ضرب کیږي، لس بیا په 2 تقسیمیږي 15، بیا هغه وروسته زموږ سره 15 له 3 سره جمع کیږي 8، دلته 8 راغلل، دلته څو شول 12. نو 12 8 منفي 12 زموږ سره څو کیږي منفي 4. اوس کله چې موږ تاسو دا څنګه کو کمپایل ان رن کو ګورئ زموږ سره په ایکس کې څو شوي دي منفي 4. یعنی دلته زموږ سره دغه پریارټی شی لري، دغه قوس یې لري، یعنی لومړی زموږ سره دغه قوس څنګه کیږي اجرا کیږي، لاغه وروسته زموږ سره دغه د ضرب عملیه، بیا زموږ سره تقسیم، بیا جمع، بیا منفي، په دې ترتیب سره. نو دغه زموږ سره پریارټی اپ اپریټرز وو، یعنی زموږ سره په دې شکل سره اپریټر څنګه کیږي اجرا کیږي. نو دا زموږ سره د نن ورځې درس یې نن موږ تاسو ټرنری اپریټرز همداشان موږ تاسو پریارټی اپ اپریټرز ویل. د نن درس تر دې ځای پورې بس، تر بیا د خدای په امان.